الرحمن الرحیم. زما غم ځپلو او مصیبت زده مسلمانانو وروڼو، دا ځای خو د بیان او د تقریر او د ویناګانو نه دی، دا ځای د تسلی دی، ځکه دا داسې غمونه او داسې تکلیفونه راغلي دي چې دا غمونه او تکلیفونه لکونه او کروڑونه خو پرېږده چې دا په اربونو باندې هم نشي بدلېدی. خلک به امدادونه هم کوي، پیسې به هم راړي، مواد غذاییه به هم راړي، تاسو له به تسلی له هم راځي. خو دا داسې غمونه دي او داسې مصیبتونه دي چې د دې متبادل زما په زړه کې څه شی نه راځي چې هغه موږ تاسو له درکو او موږ تاسو له په هغې باندې تسلي درکو. خو کله کله یو سړی چې دوکان وکړي، هوټل کولاو کړي، نو یو هوښیار سړی او یو کمعقل سړی، کمعقل سړی چې نو هغه د ورځې ورځې حساب کوي، نن ما دوره تاوان وکړه او دوره وکړه، نو چې 3 ورځې تاوان وکړي نو هغه دوکان بند کړي، هغه کاروبار بند کړي، وایي دې کې تاوان دی. هوښیار سړی چې نو هغه د ورځې ورځې لیکي او بیا میاشت بعد حساب وکړي، نو هغه وګوري چې ما ګټه څومره وکړه او ما تاوان څومره وکړه. په دې دنیا کې هم کله تکلیفونه راځي او کله خوشحالی راځي، نو که سړی د وخت حساب کوي نو کله کله تکلیف زیات وي او خوشحالي کم وي، او که د ټول ژوند حساب وکړي نو خوشحالی او نعمتونه زیات وي او تکلیفونه کم وي. نو سړی د الله شکریه ادا کړي او د الله شکر وباسي چې شکر دی الله ستا خو ډېر قوت او ډېر طاقت دی او تا د هر څه ختمولی شو، او چې دا موږ د څه ژوندي پرېښودي یو نو دا هم ستا یو نعمت او یو احسان دی په موږ باندې. او هغه خلک دې زموږ د شفاعت دپاره مخکې ولېږل، ای شهادت نصیب شه، تکلیف خو راغی، خو دا تکلیف الله په خوشحالو باندې بیا بدل کړي او د آخرت خوشحالی شي. الله دې کړي داسې چې دا تکلیف ستاسو د ټولو د خوشحالۍ سبب وګرځي. دویم یو نعمت دا هم چې زموږ دا ملک د ډېرو مصیبتونو او تکلیفونو سره مخامخ دی. مولا د عامي سره په جنگ دی، طالب د مولا سره په جنگ دی، طالب د فوجي سره په جنگ دی، طالب د پولیس سره په جنگ دی، او ټول یو اړې ګړې دی. نو کله کله زموږ په دې کلو کې د روڼو روانئ او چې غم راشي نو ټول یو ځای شي، حجره کې کینی او هغه روانې هغه په دوستای باندې بدلی شي. نن دا تکلیف یقینا چې دا دوره لوی تکلیف دی، ما د یو زوی غم لیدلی او برداشت ګران دی. تاسو ډېر غمونه ولیدل، د دې برداشت ډېر مشکل دی او ډېر ګران دی. خو دې نعمت ته وګورئ چې نن الله په دې ځای کې زمونږ آرمي او زمونږ عوام یو ځای کینولي دي او د یو بل مرسته او امداد کوي. په دې ځای کې الله زمونږ پولیس او عوام یو ځای کینولي دي. په دې ځای کې زمونږ طلبا او علما او عوام الله یو ځای کینولي دي. کېدای شي دا زمونږ د مینې او د محبتونو زیاتېدو سبب وګرځي. تکلیفونه خو ډېر لوی راغلي دي، یو غم څوک نشي برداشت کولی، او دا په یو کور کې 20 او 13 او 15 غمونه دا د برداشت نه بهر دي.
ما چې د هغه وړوکي تصویر ولید چې په ونه کې پروت و نو تاسو یقین وکئ چې په هغه شپه ما خوب نه دی کړی چې ما نشه برداشت کولی تاسو به دا څنګه برداشت کوئ خو تاسو لوی خلک یئ زړور خلک یئ درانه خلک یئ الله چې غم راولي نو تکلیف او مصیبت راولي نو الله د برداشت طاقت هم ورکوي یو شاعر وی اپنے اللہ سے شکوی کی محل ہو تو کرو غم دی ساعتی غم سہنی کی راحت دے دی نو تاسو له الله د غم د برداشت طاقت درکړي کلک خلک دی زړور خلک دی دیندار خلک دی او د دې بدل الله ډیر لوی سلا درکوي پن پیټ نه چې منګه درنوالو ورنه موږ به پن پیټ تاسو سره اوچت کړو او تاسو به هم داس پک کړو خو زمونږ دا راتلل دی الله ستاسو د غمونو د سپکاوي سبب وګرځوي او تاسو ټول د الله تسلي په زړه باندې ولګوي او الله دې ستاسو په زړونو باندې د خوشحالۍ مهرونه ولګوي یو دعا په جمع وکړئ دا کم تکلیفونه چې راغلي دي او په چا راغلي دي الله دې دوی له د دې په بدل کې ډېرې خوشحالۍ ورکړي دا کله چې هغې کې زړې کوټې او زاړه کورونه وو الله دې دا په لوی لوی بنګلو باندې بدل کړي الله دې دنیا هم ستاسو ښایسته کړي او الله دې آخرت هم ښایسته کړي په دې ځای کې مختلفو تنظیمونو تاسو سره امداد وکړو که هغه سیاسي تنظیمونه دي که دیني تنظیمونه دي ټولو ستاسو مرسته وکړه زموږ نه مخکې کړې ده مخکې راغلي دي بیا به هم راځي ټول زموږ وروڼه دي او موږ د ټولو لپاره دعا کوو چې چا مرسته کړې ده الله دې د هغې مرسته وکړي او الله دې خوشحالۍ نصیب کړي او الله دې موږ د نورو تکلیفونو نه وساتي موږ دا نه وایو چې عذابونه تکلیفونه یې په مسلمانانو راځي او په دې الله ډېر ګناهونه هم معاف کوي او درجې هم اوچتوي الله دې زموږ د ټولو ګناهونه معاف کړي او الله دې درجې اوچتې کړي او دا کله الله ډېر د خوشحالۍ کړي او الله دې علاقې چې په کومو ځایونو تکلیفونه راغلي دي الله دې په خوشحالو باندې بدل کړي او څوک چې وفات شوي دي شهیدان شوي دي الله دې هغوی له هغه جهان ښایسته کړي او الله دې زموږ دپاره شفاعت کوونکي وګرځوي او الله دې زموږ د ټولو نصرت وکړي الله دې موږ د دشمنانو د فساد نه وساتي او الله دې ملک لا ترقي ورکړي الله دې په دې ملک کې امن و سلامتي راولي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین